په نننۍ ویډیو کې به موږ زده کوو چې تاسو په لیپټاپ کې سکرین ریکارډینګ څنګه کوئ. په لیپټاپ کې د سکرین ریکارډینګ کولو ډېره اسانه طریقه ده. ټول اول به تاسو لاړ شئ، کروم به اوپن کړئ، په سرچ بار کې به ولیکئ OBS Studio ډاونلوډ پر PC. کله تاسو دا په سرچ بار کې ولیکئ نو بیا به د انټر بټن پریس کړئ. کله تاسو د انټر بټن پریس کړئ نو تاسو سره به دا ویب سایټ اوپن شي. په ټاپ چې تاسو سره کوم ویب سایټ راشي OBS Studio لاندې لیکلي ډاونلوډ OBS Studio تاسو په دې باندې کلیک کړئ. کله تاسو په دې باندې کلیک کړئ نو تاسو سره دلته وینډو آپشن ښایي میک بک نو تاسو د وینډو لپاره ډاونلوډ کول غواړئ نو لاندې ډاونلوډ انسټالر چې کوم دی په دې باندې به کلیک کړئ. که میک بک لپاره ډاونلوډ کول غواړئ نو بیا به میک بک او بیا ډاونلوډ انسټالر، خو زه د وینډو لپاره ډاونلوډ کوم. په ډاونلوډ انسټالر باندې ما کلیک کړو. بر آیکن تاسو شی چینج کولی چې کوم یو ډاونلوډ کوئ. اوس ډاونلوډ سټارټ کړي. کله ډاونلوډ سټارټ شي تاسو دلته شو کوئ ډاونلوډ زموږ سره شروع دی. 149 MB دی. تاسو شو کېږي چې کله ډاونلوډ کمپلیټ شي نور پروسس تاسو سره شیر کوم. چې کله ډاونلوډ کمپلیټ شي بیا دا تاسو کلوز کړئ او لاړ به شئ ډیسکټاپ ته. په دس PC باندې به کلیک کړئ. دلته به راشئ ډاونلوډ فولډر ته. دلته به ستاسو سره په ټاپ باندې شو کوي چې کوم OBS Studio ډاونلوډ شوی زما سره باټم کې دی نو زه باټم ته لاړم او په OBS Studio باندې ما کلیک کو. ډبل کلیک به پرې وکړئ او دا به اوس اوپن کېږي. اوس دلته په نیکسټ باندې به کلیک کړئ. زما سره الریډي انسټال دی، سکرین ریکارډینګ سټارټ دی، خو تاسو سره به دا آپشن نه راځي نو تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ او انسټالیشن باندې به انسټال باندې به کلیک کړئ په لاست کې. تاسو سره به انسټالیشن کمپلیټ شي. زما سره الریډي انسټال دی نو زه په کینسل باندې کلیک کوم. چې کله انسټالیشن کمپلیټ شي نو بیا به تاسو سره زه نیکسټ د دې وینډو شیر کوم چې په دې کې زموږ سره څه دي. چې انسټالیشن کله تاسو سره کمپلیټ شي بیا به OBS Studio دلته په ډیسکټاپ باندې تاسو آیکن شو کوي او که دلته نه شو کوي په سرچ بار کې ولیکئ OBS Studio 64 بټ اپ چې کوم دی په دې باندې کلیک کړئ، اوپن به کړئ. چې کله تاسو دا اوپن کړئ تاسو سره به دلته دا وینډو راشي. په دې وینډو کې زموږ سره یو پریویو سکرین دی او یو پروګرام سکرین دی. پریویو کې تاسو ته پریویو شو کوي او چې کله تاسو دا سلایډر د یو سایډ نه بل سایډ ته بوځئ نو پروګرام سکرین دا زموږ سره د هغې مطابق آوټپوټ ورکوي. تاسو لیدلی شئ چې زه کله د دې کوم دا ویډ دی هایټ دا کوم سیوا کوم بیا سلایډر وړم په پروګرام سکرین کې موږ ته هغه شو کوي چې ستاسو ویډیو به آوټپوټ به داسې. دې کې زموږ سره مختلف ټیبز دي. فایل ایډیټ ویو ډاکس دا لاندې زموږ سره په دې کې سټاپ ریکارډینګ، سټارټ ورچوال کیمرا، سټوډیو موډ، سیټینګ، ایگزیټ. اوس ما په سیټینګ باندې کلیک کوم. په سیټینګ کې دننه زموږ سره بیا مختلف آپشنز راځي. هغې کې په اولین نمبر دی جنرل، اپیرنس، سټریم، آوټپوټ، آډیو ویډیو، هاټ کیز، ایکسیسیبلیټیز، ایډوانسډ. دې کې زموږ سره مختلف آپشنز دي. دا ما اوکې باندې مې کلیک اوس دوباره رالم دې ته. دلته تاسو آډیو میکسر تاسو ته شو کېږي، سکرین ټرانزیشن دا یو ځای کنټرول بټنې دي، مختلف آپشنز دي په دې کې. که تاسو غواړئ چې زه په دې باندې ډیټیل کورس جوړ کړم، په هر یو ټاپک باندې سپریټ ویډیوز تاسو لپاره جوړه کړم نو لاندې په کمنټ سیکشن کې ولیکئ OBS Studio فول کورس. داسې نو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. که دا ویډیو خوښ شوي دا لایک او شیر کړئ. تھینکس فار واچینګ.